نیکی هیلې د فامیر شری یوټیوب چینل لیدونکو او اوریدونکو نن راغلی چشمه دوخته دا د شکردرې پسې مربوط ځای دی. خبر چې دی پیر کې ډیر مشهور دی هم دی مشهور دی د خاطر مونږ جلال آباد نه راغلی چکر به مو خو دا پیر کې به موږ ګورو اوس پورې نه دی خوړلی در اوسه دلته نه فاطمه جان یو بولا نه پخوي اما هغه مسلکی خپل مسلک دی ډیر ژر ژر پخوي یعنی زه مسلکی نه یم نه نه ته مسلکی نه ته خو یار دلته اوس ان کو ټول غیا مونږ ته خاطر غونډه ده دلته ور ورکی غټشي اوس ترندو صبره سلامونه نیکی هیلی د فامیر شری یوټیوب چینل لیدونکو او اوریدونکو نن راغلی چشمه دوخته دا د شکردرې پسې مربوط ځای دی او دغه سړک چې زه اوس پر ولاړه یم دا نو د کابل څخه شمالي ولایتو ته دا سړک دی او مزار چې تاسو که چیرې تللي یاست اتمان به نو یا به نو د چا پریزي خوړلی وینئ په دغو سیمو کې چې دی مشهور بولانی خرڅیږي او دلته شلومبې هم خرڅیږي چشمه دوغ په نامه چې پیژندل کېږي نو طبعاً چې شلومبې هم ډېرې لري اما د شلومبو چینه نسته خو دلته خلک یې ډېر خرڅوي په همدې باندې نو ډېره مشهوره سوې ده نو اوس به د فاطمې جانې څخه هم پوښتنه وکړم چې دغه سیمې ته دا مخکې هم راغلې ده پیرکي یې خوړلې دي که نه ما به هم به نوبتې خود به همه بیننده سلام میگم خدا کنه که روزی خوش و به خوبی آغاز کرده باشد ما هم دیدیم خو در اینجا بولانی نخوردیم امروز میخورم خو تالی نخوردی؟ نه نو اوس هم موږ به دغسې ایسته ایسته ولاړ سو دغه ورور دې سره به مرکه وکړو چې څنګه د دوی کاروبار څنګه دی تاسو زموږ سره اوسئ فامیر شری در سره سبسکرایب لایک او شیر کړئ نو چې دی د په دغه سړک باندې چې خلک تیریږي د دې کاروبار هم په دغه سړک په خلکو باندې ولاړ دی چې دا شمالي ولایتونو ته ځي مزار شریف ته ځي او نور ولایتونو چې ځي نو دلته دغه ځینې کسان ډېر مهارت لري د هر ډول لارو څخه دوی کوشش کوي چې خلک ګیر کړي ځکه ډېر خلک په بیړه کې روان دي هر څوک کوشش کوي چې خپل کورونو ته کومو ځایونو ته چې دوی هدف یې هغه ځای ته ورسیږي اول کوشش یې دا ده چې دا ټولې چې دوی وینئ په هر دوکانو کې نو تصویرونه بیا هم تاسې لیدلی دا اصلا ګاچ دي دا شلومبې نه دي خلکو ته یې چل ورکړ چې دا شلومبې دي نه تر څو دوی اما اصله په یخچالونو کې وطني شلومبې لري او بولانی لري نور داسې پکوړې هم لري او تندوري بولانی هم لري دلته به تاسو داسې دی تندوري بولانی دي کورني بولانی دي دا په غوړیو کې سره سوي دي اوس به دې څخه به پوښتنه وکړو سلام بیا در وعلیکم خوب استې خورجانه جوړه به خیر استې نام تن چی است؟ نام سید شاهین است شاهین صاحب مردم چی رقم تشویق میکنی که دینجا استاد شوه بولانی از شما بگیره مردم دیگه سونه شور من اینجا استاد میکنم بولانی چهار دونه پنج دونه ده دونه میگیره میرسونه کاروبار رو خود مشتری را گیر کردی یا رفت مشتری ها دیگه استاد نمیشه وقت نماز جمعه است میره نوله خو ده روزای عادی با چی طور است؟ روزای عادی خوب است خوب است حال شکر خدا است مهربانی خدا چی رقم گپا بگه که د مشتریان که د طرف میره یا شما بگه حالا بولانی گرم است وطنی است تندوری است چی رقم رقمی نیست فقط هم میگه استوت میکنه بولانی میگره و میره به شکار خود بعضی دکاندار است بسیار مردم را اذیت میکنه که پایین شوی که باز دکاندار است و از ما نیست فضل خدا تو فقط هم میگه استوت کو اونجا استوت میشه می بولانی خود میگره میره خو وقت میشه که بولانی فزی میکنی در اینجا
ما 15 سال میشه. دا 15 سال کدام خاطره جالب هم داری؟ اگر اهل شما با اوریدون کو ته اولیدون کو ته دا خپل جالب خاطره وای. تا خيار دلته وسان کو ټول غیا من ته خاطره غون نه ده دلته ور ورکی غچي وي ترندو صبر. هم تاسو بولانی خرڅوي کده شپې به بل شي خرڅوي. نه د شپې کله کو زو خپل کو خاطه. او په وړي کې چې شي خرڅوي وړي کوم بولانی؟ انده بولانی دی بولانی تروې مسته چکیدا دی پنیر دی مشک. چکیدا د خپل په کور کې غواګانې لري که څنګه؟ نه غواګانې خلک لري منګه مسته اخلو. او کور دی ودا ته تاسو هم شنام. نه فاطمه جان یو بولانی پخوي ام هغوی مسلکي خپل مسلک یې دی ډېر ژر ژر یې پخوي. یعنې زه مسلکي نه یم. نه نه ته مسلکي نه یې. یک بولانی د چی قدر وخت زود پخته میکنی شما؟ ما دغه نظر مون چیز است مونږ اوجګاش کو پر کو پنجه پټشه بلات بس خلاص قدر وخت نه میګره. د چند دقیقه؟ د یک دقیقه شاید شو. نو په دې یوې دقیقه پخو اما دا خراب یې کینه؟ ما خودم ایره پختوی دا خپل ځان ته بخو او بیا خپل مخرو هغه تاوانې مشه شما شما دا چن وخت یاد گرفتی؟ واسو ته یاد گرفتی؟ خو دا ظرف یاد گرفتی؟ یاد ظرف یاد گرفتی؟ یاد گرفتی؟ زود میشه ها کلا بازار روز کلا ایش بازی می پوشی که ده خانه بروی باز امرایت مادر جنگ نمی کنه که کلا چی کردی؟ آرد کردی؟ اوست نو پاتمی جان تیجه جروکا چه دا غوی غوری سره دی اګاز ایستا کی جوړه کوزه یا دا به خپل جوړ کی چې خلک ته معلوم سینه د سلج ای کدو است نه دا دا جوړ چې د کډو ده دا دغه دی خو د ګندنې د شته ګندنې د شته د درو سره د بوک بیا نو به سلاته سینه جوړی شي د سی خلک هم راځي چې د سی ګډ وډ با بس دی بس دی والا یا بس دی والا بس جوړ سو والا نه داسې وکړه چې د پشکینه وهې شش تر اوسه یو اوسه دغه کوم اوسه اوسه بسم الله ورواچو ورواچو بولانی مشته د دې دغه څه سودا لکه چې ماته را وسپاره لده خپل وسی په دې ولاړې ما یو ار سبس پوخسي او پوخس تاوکا شش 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 بسم الله د دې غوړي به سونی واخی تاسو تبدیلوي مرزګاری به تبدیلوي او سبای چواشه مرزګاری به تبدیلوي دا بولانی دې موږ په څلور نه پر خو ډیر برکت دی ما جوړ کړل کاسه لاستي ونه سوي لاستي ونه هلته یو بل شي نشته پر دغه ښځه پر دې بلاخره بولانی پوخ سو موږ هم وځي یو کالی دم پاک څه په ولړلا کالی مې پاک څه کالی مې پاک اوس تاسو ولې دل دا بولانی دې شای څه بولانی مې زما دغه خپاو چې ما بولانی نه زه خو خوشبخت نه ځانې هغه بولانی ته کتا سی وګوري تصویرونه بلې دلې هغه بولانی چې دې ډېر غټ دي اما دا کوچنی بولانی دې زکه وړه زواله چې دې کوچنی ته ورکم دې زه مې ربانه يم بسم الله هو ډېر دغه ده ډېر مال کې ورا چولې نه مال کې دی ولې ډېر صافي شهر ولرته زما ده نه ده نو درنه اوریدونکو موږ لیدونکو موږ بولانی نو د
فاطمه جان بولانه خو مو خړې پغه ماړه نسو دی خو چې مړی ژه خو ماړه نسو او یو دغه چې تاګم دا کالی وش ټوله په وړو لړلی اوس به ورور مشته بولانی پاخه کې او دلته چې دی لانی پکوړې هم دی لانی پرتی تی ورور راو بس دا به هم څو دنې راته پخې کې او موږ به د دې جریان هم وونه چې دی څنګه پخوي دلته دا کچالو دا شان هم دی کډو یک چن ته خو برادر پخته کونی ا دانه چند است پایره په هنجر په خو ا د ما بینه چی است کچالو ز د ما بینه کچالو ز گشنی شپیاز مرچ مساله داره یواز کچالو نو شپیاز وی چی زاستنی د دوای ما چی دوای دوای نه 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 بولانی زیات مردوم خره یا والا ولا سمبوسه کد بولانی زیات میخرم خاطر کی کته دو خورده میشنی یم کدی دو خورده میشه یم خورده میشه کد دو غم خورده میشه کد ما سم اوس به مشت یو څو دنی دی سمبوسه پخی کی هغه ډیر مزدار دوی چې هغه اوس وخوړی اوس نو دا فکر کوي چې د دوی د لاس ته هم خوږی خو خدای خبر دوی خواجه یا یا د دې د لاس ته باندې خوښ شې دي مسلکی دي اوس باندې د دې د سپورت امو ګورچ سره کم دی پخه کړه اوس یو څه د دې بولانیان هم راوړي بولانی هم پخوي یک چن ته بولانی خو نو پخته کو کې يم تازه باشه باز مزه خوب است خو نه دریګه په میزدم د افغانستان یو مشکل دا چې په افغانستان کې ډېری ژبې دي او بیا په ژبو کې هم ډېری لهجې لري تشکر زنده که پښتو ته ولاړ سي خوست خوست لهجه وکړي سر به مو په خلاص ګانس پسې لکه موږ غوندي بل دا هر کدام مش مزه خاص دره کدو مزه خدا دره ګندنه مزه خدا دره باز کچالو زیات میفروشه تو باش ما یک بار تنور ببینیم چی قسم است تنور بولانی چی قسم است صبر زخبل سپلی و بسما بسم الله الرحمن الرحیم داخل که چی ور نست پشکی ها چی نیست آتش د بینش گازی است تندور خو ها گازی د گاز پختم صبر ز دوری پخ گرم ده گرم گرم ده د ما بینش چی است؟ آو است. او به خاطر چی؟ چای موندیم چای چای است. چای است. تارت هم میکنی به اینه می آو؟ به خاطر وضوع موندیم. نو افغانان اگه تو چی خارج که اوسیجی دا افغانان چی دی دوی دا تنور دا دواره خمشان لپاره استعماله یوار دوڑی پر پخی او یا هم بولانی پر پخی او بیا په هغه چې پخه کړه دا خوس غازی دی هغه د ورته بیا دوی په منځ کې چاینک کې وبا چی الته جدي بیا په هغه کې یا داس پکې او یا هم چای ځنی جوړوي نو چای جوش بس خدای پاک دی له خیره سره زموږ وطن هم پیشرفته کی نو ځکه چې اوس موږ 2022 تم کې نه نو دا دغه چې دا یو څه مشکل دی هغه نو سم مرزو د بولانی خړولو په طرف زو بولانی خروزه کې چیزه صدیقه راشد صاحب منیر ګرد وږي زو تنور بیا بند کوم دا ډوډۍ ما پخ کړه نو یو ورور مګیر کای چې دی بولانی اخلي د دې څخه په پښتنو کې د کم ځای راغلي دی د بولانی څنګه خوشیږي فند ورکوي په څه خاطر باندې کورنۍ مر سره د کیواز راغلي سلام سلام علیکم خی جوړي په خیر خیرت ده نوم دې چی دی ورور نوم یې چمار عزیزی عزیزی صاحب دلته د کم ځای څخه راغلي د جلال آباد نه راغلي ما جلال آباد او دلته چې وس راغلي ما دغه اخلي بولانی اخلي یا پیرکی اخلي یعنی خبر چې دې زې پیرکی ډیر مشهور دي هم دې مشهور دي د خاطر مونږ جلال آباد نه راځو چکر مو خو دا پیرکی و مونږ ګورو اوس په رمنه دي خورلې درو سره او تروی یا شلومبي بده ما خس اوس په رمنه دي اوس بیا خلو کنه ان شاء الله خو خورو ناز راغله کور سره کورنی دې هم درسه دوه انډیوالان را سره دي بس
انډیوالان راسره دودان ډیر ښه. نو د نیت لري چې بیا کوم ځای ته لاړ شي په چکر؟ او دا وتلی اوسه لګي زړم تنګ ما دا چکر بو امنه دم دی او خصه من راغله لګي چکر بو ولایتونه من ګرځو چکر یو او دشته دغه مشته ده ان شاء الله چکر یو. یوازې یک نور څوک هم در سره دي؟ نو کسان ملګر انډیوالان راسره دي. یو بولانی اخلي ک نور څه مخ نور وتلی اوسه نو چکر بنجر سي مخه دراغه ده بچا دغه کو نو خو یوازې بولانی خرسي زی پکوړی خرسي زی شلومبي خرسي سره بولانی نوم ما ورده د سي درالو چکری چکری ما ذات بولانی مو مخرو ده شملي به مو ګورو دي دی خلک سي پد ډیر کو مل راده شي دا چکر بو وګورو دي ګورو دي ته ولاړ په چشمه دوه کې داسې شو خوندور بولانی وته سم پخ دی باغ بالا پورم تلیو یو چکر مو ول دغه اصل میږي دا پخ پغمانتا هغه بخته مو بخته مو ګرځیدو ماشاءالله من خلک نه نو دي هر سړی ټیکټ اخلي پری دی مخکې ونه پری خو ځکه نه اوسې پری دی کور دی ودان مهرباني تشکر من خیر مهربان دی دلته د بولانی او د پار راغلی خاص د چکر د پار یعنی د دې ځای بولانی دونی او شلومبی دونی مشهور دی. نو صدیقی جان ما او تام ډیر وژیو به هدا وژیو بولانی مم تقریبا دا چې دی یو ورځ مو دا د ستا خبر درې او دا جالب خاطره به ورته و نن موږ ډیر وژیو ځکه چې مو خبرونه ډیر ډکه کړی دي. نو سهار مو ډوډۍ نه خوړلې او بل نو په چشمه دوغ باندې مشهور دی مشهور بولانی یعنی دا دریم ورځ چې موږ میز تیارو چې اکاسي وکړو اما خراب سی بیا نور موبائل کم دی کم دی کم دی اوکی نور امر او نور امر او اوکی اوکی ځکه چې شمارې به خلج دی شمیر نو موږ به بولانی وخرو دا د نن ورځې خبرونه کچیر تاسو چشمه دوغ نه ولیدلای نن تاسو موږ همکارانو او موږ هم هغه تصویرونه تاسو ته واخلل او موږ هم له خلکو سره مرکه وکړې ځای مو درته معلوم کای چې دې ځای څه مشهور خواړه دي دې ځای مشهور نو شلومبې او بولانی و موږ په ډیر خوند سره واخیسته هله چې تاسو د خبرونه د لیدو څخه خوند واخلې نو تاسو څنګه خوند نو والا زما هم دا غزای چې یو ډیر می خوښ سو ډیر شایسته هوای دروشتل او ترڅنګ خلک هم ډیر مل پال خلک وو نو د نن خبرونه مو پر هم دې ځای سي د قجانې پای ته رسیږي هر چیرته چې یاس خوشاله آرام او سوکاله اوسه په مریچ دې سره سبسکرایب لایک او شیر کړئ خوشاله اوسه.